خځي کمال ها سویل غواړم ویل دا غواړم کنه چې ډیر کارونه وشي کنه خلک وي دا خو دې پاک لیکلی وو پیل نه دا لیکل شوی وو ها نو یو کیسه دا یو سره یو غر کې وشي دا کنه په غر کې وشي دا نو اخذ به چیلې بار تړره په خطرناک ځای نه راغور دې دوه خطر به و نو سړی ته چې خځه دا چیلې دي جن لره کا دا وګور دې کی همړه بشي نو هغه ته چې سړی غلې شه مړه ستا پارس کې کاری په چیلې کې مستا کار دی و ها غلې شه بل بیا چیلې ال ته تړلې و نو سړی ته بیا چې خځه دا چیلې وګور دې کی همړه بشي اته او ته بیا چې سړی غلې شه بس پارس کې دې کاری بل دا چیلې ال ته ورته دلې سمړه شوی دا سړی ته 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 منو چې خځه دا وګور دې کی و یار سړی بس دلته پوره و خدای لیکلی نو ما خو در خدای دې لیکل نه پهل ویل دلته دل لري کا نو د جل چې هر سن دې لیکل شي څه شيونه د انسان عقل ته پرې خو شي چې بای دا کې نه دا اوټ کم پته یې کنه چې بای غر نه ټوب کې نو مړ کېږي با یاره شکار دې چې هر سړي اوس دغه ما خل کې هر سړي لیکل شي د جناور زکه چې ما څنګه نشته چې سب پلان لیکل شي په غیر هغه ته وی زیرو جانور نو چې په غیر روان دي کنه نو چې تا ارس لیکل شوی وي بس بیا هوته یو ریپورت نه بیا ګورو دیکھیو بل پوینټ راو دا چې له خو لیکلی شوی و کنه تا خبره چې له خو مړه کې اخر ته خو دې لیکل نه پهل ویلو کنه چې لري کا خزه ته ویلی و کنه هغه ته خو پهل نه ویلو کنه نو دا خو هغه ستا په شان دی هغه چې بس سړی غلې شستا پارس کې کنه ارس کې کاری نو خزه نور سه ویل غواړي وای کنه دا حالات مان دي دغه مان دي حالات دغه دي چې 24-25 ویڈیو گانے پورا کول دیو مونگ سرا 24-25 25 سکول دیو انشاءاللہ کو با کنا دا دیو مونگ سرا ایس ہم نشتا رہے موسم ہم خود دے تنخام نشتا دے میش دار بلم ختمی گی تا پاکی دا خیر سروزم سردری آپ تاولا گولا سردری آپ تک اسلام آباد تا تلوی ایسے فیضل مجید کے دے تصوران میں سوران اخکل مڑا فیضل مجید کے سب تصوران ہوا مڑا تاویس دیو کنا یار فیضل شاہ بازا نو سنگا دا خیر سیلری را نکل را سیلری برا کی کنا نومبر دا پارے بیروزگار ہم گلو بیروزگار ہم نکو انشاءاللہ بیروزگار ہو نہیں نومبر سیلری ملی ہونا سا یار نومبر خیر نومبر کے با کار سٹارٹ شیو سے انشاءاللہ کورے کی نا ورو نو تصویل غوار یار دا سے کسان چھے پیسا ہوا سر لگ ڈیر راغلی خوار ستا لاسا چھے الکه یو کار کینو په یو وخت یو کار وکا دا شکار دې دوه درې کښتو کې ته په یو پیره خونه شګر دې کامیاب کسان دا سید چې سمره ملینیر شول دی اول به یو شی او کی کامیابی کی کامیابی کی بیا بل دلا اس دا خو نه چې به ته دا هر څه تلا اس چې ته سلور په یو ځای شروع کو بیا یو او کنه دا بیل گیټس شو دا مارک زکربرګ شو ګور مارک زکربرګ چې دی اغه راز انټرویو ما کته اغه ویزو سم یو کمره فلیټ کې اوسېګم یو را سره کالین دی یو صوفا دا او بس یو کچن دی او بعد کنجستوب شو خو لا هغه خداونه کل چې فیس بک استارت کو نو بای بس هغه نه پس تغل او ما هغه فیس بک استارت کو ما هغه فیس بک کې دی صحیح شو دا سه بل گیټس ته بل گیټس هم چې دینو صحیح دا فاندینګ ونډینګ کوي مافیا مافیا تم کوي کنه دا پندیمک کې دغه بل گیټس هم غټ لاس وی چې دا الزام دی مړه الزام دی قسم دی خدا بل گیټس سونه چیریٹی کئی کنا یار اور ٹول دنیا کی دا ٹول چیریٹی اگا اور اس دا یو غٹ اس یو غٹ ڈرامہ شے ہوا پریزاد کتا نو موری دلی نو مصر کو اگے کے نو مان اجاز ہے جوڑ کڑو ڈان اگ بظاہر اڑ تاگ بظاہر اڑ صفا صفا بزنس ہے جو اسے مثال ہے ور کڑو کنا حویلی ایم بظاہر ہے صفا بزنس ہے جو بیروز گروپ اف انڈسٹریز کو پشا باغ سمگلنگ مگلنگ ساؤتھ افریقہ دا غتا کول نو دا زدا غٹ کسان بظاہر خود ہی صفا کار کئی خپل ریکارڈ خراب ہو کار دے بل گیٹس پولیو منی صرف سمرا پیسے لگئی گنا چاغا صرف بغن نہ لگے اگر اس کار ضرورت نہ شدمرا پیسے لگا پیسے خو سر دیا خدام نہ چ یار انٹرلی انٹائرلی بس صفائی خام خواب لگا یار دا غٹ کسانی ددی لنک جیزی انڈر ورلڈ سرم دغم ہڈیر پکے تسی چاغا تمرا صفائی جگہ بیدا پر ایون ستاد بالی ووڈ دا ایکٹران نہ دی د دوی منډر ورلد سره تعلقات دي دا خو نه ده کدا سنجي دت شو تعلقات نه دي دیو خو یو کیسه مغي سنجي دت خو بدماش لکه صفا خبر اورم ماشوم والی نه جیلو نه خړلی دا ولې هغه جیلو نه سنلی خړلی هغه شراب باندې ځان غرق کړه شراب باندې هغه خیره خزم مړه شو مور مړه شو جیل کې کوم هغه خو هغه ټیم کې دته خو مور مسلمانه وګنه نو مسلمانانو خلاف هغه نو هغه کې هغه بمبئی کے چھ دھماکے شو یہ کم کستہ دی پناہ ور کڑے ہو گسا چلو نو آغ کیس منے ہو دام دام بس آغ نو لکا آغ کیس نو خموسا گشوے پاس حقیقت دا صفا پیسا گڈل گران کر دے ڈیر گران کر دے لکا خام مخا دا چا سر پیسی دی دی خو خام مخا سن اس کڑی کنا یرا دیو مخ کی وخ نہ ہنے خبر خنن سبا نن سبا یار
ایمانداری سو کم نه دځي نن سبا غ دور نه یا چې صفا کې اونګه ټیګه نه نو هغه دونه لګي دومره لګي او دو نمبرې پیسې دو نمبرې مړه نن سبا ار سو کوي او خ کار نم دی یار بیا مونږ ګیلې کوو چې یار ملک حالات نه خګي نو ار یو غټ کس چینو خامخا سناسه دو نمبرې کوي سب ٹرانسپیرنسی نشتا نو بس دا خبرې دی یار دا خو شو 5 منټه یو 2 منټه او پکې نور سو وایو نور وایو زه سو وایو پاکستان بارہ کی بزت آم چی حقیقت بیٹنگ کوچ ہم لگ کار کڑے دے آغا پلیئر خبر غور اگنا یار آغا پلیئر چکم مند اعتراضات کرے زوانو کسو اغیم خپل کار کردگی کڑے دا صبر کر پاکستان دے کار کردگی تے کریڈٹ کم کوچ لور کے یار بیٹنگ ہے خوشے وے دے کم کوچ لور کے آسو آغا رضا جے انگریز ہون تے سدے سنو میں دے سکار دے دا غریب خو دا ورلڈ کپ نے یو ہفتہ پہلے کوچ کڑے دے دبس کار کرے دی منے ہو الکان خپل کار کرے سپا ہم دی منے ہو مزبا تیر شوی دو کارو نہ پدی منے کار کے دا ہم تیر شوی دو کارو نم دا کیڑاڑن را روان دی گنا خو یار دادا چ دیز لے کملو بکڑے دا ما تا پاکستان ٹیم نہ لگے تو لک ڈی اخر کی چرا لے چ ورلڈ کپ تر نج دی شو مزبا دی کوچنگ نہ لے کو گن دا کیڑاڑن خو خبر ہے صحیح دا ہو کدی زل تو گورے کنا دا فائنل ہم سیمی فائنل ہم پاکستان پیر اینڈ پورے جان لگاو کڑا زویم دا فائنل دومرا مزہ نہ وچے سیمی فائنل دا پاکستان دا سر سمر مزہ کڑا بالنگ مضبوطی بیٹنگ ہی کمزور ہے او دی سال الٹا حساب الٹا شو بالنگ کی مزہ نہ وا لگا شاہین افریدی میں صحیح دا پہلا اور کے وکٹ واغ اس کو اخری لگو صحیح حسن علی کیچ مس کو نم کیچ مس مطلب دا خون چھ تین تین بالا خیر ددی خبر ادا اس کدا سے تس میں چل سٹار کم گور سٹار کم چ دینو ددی یو ٹاپ بالر ہو اخیرا کیا آمو ڈزید سمرا چکیو چوکی پا سٹار کو لگے دے بدا خو منا بزا کرکٹ دے کرکٹ پارا کی امدہ گوی چا بائی چانس دے خدا پیرا بائی چانس دے خدا پیرا پاکستان پا یو میچ کم دسی آغانو لکا لکا بارنگ نو چی سڑیو لکا اس افغانستان دے سکاٹلینڈ سکو نمی بیسے میچو پا ساٹھ رنز یو بس دا با ہوئی چی یار اغیوم پا پاکستان ایک سو پچاس بس دا با ہوئی چی یار پریشر ہو اخیرا کی گبروش ول پریکٹ خطا شو او دی لگ زان زان تے رکشا ویو کنا لگا گئی کنا سڑے لگا گو کنا لگ زان نے تمام پیدا کنا غٹا گئی وہ زبست اٹس نیور ٹو لیٹ ان شاء اللہ فیوچر کے بزاؤ کی انور میچو نے چکے ان شاء اللہ کچا سر ایم سیریز خبا کی مجھے بنگلہ دیش سبل اور سیریز نے ہمات اندر کی کو اگے نو گٹی سیریز یار بنگلہ دیش نہ بو گڑی بنگلہ دیش خود ورلڈ کپ کیو میچ ہم نے گٹل بنگلہ دیش نہ بنگلہ دیش کی ورلڈ کپ نے پہلا آسٹریلیا سیریز ویلو او نیوزی لینڈ سیریز ویلو کم دو چستا فائنل ترال کنا ادوان اور بنگلہ دیش پخول ملک بس خوشحال پدیم چ رضوان ہم رینکنگ کے راغو فورتھ شو او پاکستان ہم ٹی ٹوینٹی کے اوور آل رینکنگ کے راغو پاکستان او ٹی 20 کے اوور آل راو پہلا نخ دے پہلا نخ انشاءاللہ دیز البزاب سرفراز پٹیل کی امید پیدا شو مزہ تھینک یو